یو شعر دادے د موقع مناسب چې د غسور نشان چې کیر چا پیر اخکاری د غسور نشان چې کیر چا پیر اخکاری ریمر ګرو دا نشان د پختنو دی کدا دې ته لاندې ناستې تحفظ دی دا په مون باندې اقسام د پختنو دی او یو شعر دی چې دواړه پختانه یو نو پسمو ته نازه ده چه دوال پختانیون پسمت ناده دستا علت جناده دو دما دلت جناده او موضوع بده توقع گومه چه ما پخپل محنت او پخپل بانده گٹه لیده ما پخپل محنت او پخپل بانده گٹه لیده نو تا سره ایسنگ نمکار کمه خپل محنت کینه لکه ولا باندې کټلې دا تاسو یې څنګه نیمګار کما او ډوړه می جوړه تر اخلې دا ډوړه می جوړه تر اخلې دا څومره می خپل دی پکې وځلې دي دا دې می چې نوکه جوړه کړې دا دې له می ټکټرې راوستلې دي نظور کار کے را سر زور بدر کار کنا لا سر یہ سن کن کار کنا ادا بیا ہوا یا لیکن رولا می جوری ترا کلی دا دیوان دے کل بیچ میں او جلی دی رولا می جوری ترا کلی دا دیوان دے کل بیچ میں او جلی دی دیلا می ٹکٹر را وستلی دی نزور را کار کے او کنا زور در تک کار کما تا سر ہے سنگل انکار کما او لار کوٹی مار وچ پیٹار کے میں ساتھ لے وے لار کوٹی مار وچ پیٹار کے میں ساتھ لے وے سنگرا بہار دے کم پگار کے میں ساتھ لے وے او جان بدل نما ساتھ وے ادبار کے میں ساتھ لے وے حسین چې اوم نه خوري تا چې راکار کما نو تا سره یې سنگ او بل شعر یې دی چې زور د زورورو خو معلومه وي زور د زورورو خو معلومه وي زور د محورو خو معلومه وي زور خو د کمزورو جانه پټ نه دی زور خود کمزور و جان پٹ نہ دے تانا کھانو کیا زب سم دے نگار کما سم دے نگار کما نتا سر اے سنگر انکار کما او یو دلی چوئے منو زب جا چاہتا نوے ما یو دلی چوئے منو بیا چاہتا نوے ما دا سے بے وفات چرتا زخم اشنا نوے ما اشنا چاہتا کی نوے ما او زچ پا جڑائیم پا خندا چاہتا کی نوے ما اے غندل استازا تاوانو نبا پورا کما اے غندل استازا تاوانو نبا پورا کما نو تا سر اے سنگن انکار کما یو نظم اے ما دا او نظم دادی چی اگر ډیر خوب دی په ټول عمر په کوم شي یو لږ دی را کوټې دی دا نظم دا چې پښتانه په پښتنو باندې دی که نه دلته شور دی دلته شر دی دا جماعت مې پکې سر دی دلته شر دی دا په سیند دیزو کې چې دا سور سیلاب روان دی دې ته وینې د کابله را بهیږي تا دا څونه ظلم وکړو پښتانه پکې مړ کېږي دا چې څونه ظلم کېږي څوک دا نه وایي چې څه کېږي زه په هر څه باندې پوهېږم ډېر ژور زما نظر دی دلته شور دی دلته شر دی دا چې مات مې پکې سر دی دلته شر دی ته چې وایې اداره مې کړه نه جوړه نو دا حقوق بشر دی دې سړي نه تر پوسو کې چې د دې نه خبر دی
تا دا سونا ظلم وکو ستا و دی تا نظر دی تا وشتلی لمظلوم دا پر خرون و خنجر دی دا یواز دخونی ما هر سڑی تی نخبر دی دلت شور دی دلت شر دی دا چماغ نی پک سر دی دلت شر دی او دگا جنگ سپ نام جور دے پختان پا کملکی گی دا جزون و بمباری دا دا ویوار پا کملکی گی جنگ سپ نام جور دے پختان پا کملکی گی دا جزون و بمباری دا ویوار پا کملکی گی اوکی پا کملکی گی امار پا کملکی گی تدا کمی دنیا راوی راگ لے راوستلے دے اشر دے دلت شور دے دلت شر دے باچا خان خبرول گواڑی ایمل خان راوستل گواڑی ابدالی پسی بلار شو باچا خان خبرول گواڑی ایمل خان خبرول گواڑی ابدالی برا کورا خبر کو احمد شاہ پسی بلار شو اے گندلا داب کی گی اے گندلا داب کی گی مکمل میں بباور دے دلت شور دے دلت شور دے